نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين صدق الله العظيم سورة الشعراء نلسم قارا يوصل ونبي نمبر آیت دا سورت دا شروعنا دا قرآن کریم صداقت بیان شو دا سورت بدرمیان کی دا مشرکان و کافران و واقعات دا عبرت دا پار بیان شو اس دا سورت پا آخرہ کی بیا صداقت دا قرآن کریم بیانی اللہ رب العالمین فرمائی چی دا قرآن کریم کتاب ما نازل کرو دا جبریل علیہ السلام کو واسطہ میں نازل کرو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زڑت میں نازل کرو دا دی الفاظ او معنی دا دی حروف دا طول میں دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پسنہ کی جبریل علیہ السلام کو واسطہ باندی اچولی دی قرآن کریم جبا عربی پا عربی کی میں نازل کری او دی قرآن کریم صفات او داغی علامات پا اسمانی محکنوں کتابوں کے ہم موجود دا مکی مشرکان کے چردان نمانین دا پخوانو بنی اسرائیل و عالمان و ندیزان پی کی جکہ دا بن اسرائیل و عالمان تہم دا معلوم ہوا چا قرآن دا اللہ کتاب کو او غیم پدی باندی پیگی چا دا اللہ وحی نازل کری دا دزانے ندی جوڑ کری او بلکہ دی نبی علیہ السلام نمانے دا قرآن نمانے نو کدا پیغمبر نا علاوہ منگ دا پباز عجم باندی نازل کری نبیا بہم دی ایمان نوی رو چا نبی علیہ السلام کو نازل کر چا نمانی کہ دن علاوہ ببل عجمی منازل کری بیا بے اپنے مانلی او دا مشرکان کافران دا پخوانو کافرانو پشان دی چاگی بسنگ تکذیب کو دا پشان دی ہم تکذیب کئی ایمان با کل روڑی کل چی عذاب ہوئی بیا بدیوی چیر منتبس مقاملوشی چی تو بباس بی تبوی لشی چنا اوز دا تمقن ملاوی رسمو ایمان نروڑو دا پیغمبر متقذیب کو او چکل تاس باندی عذاب راغین اس ایمان روڑی اس دا عذاب مقنن اس عذاب نباب ایمان نقبلی او بیا اللہ جل شانہ فرمائی کچھر من دی مکی مشرکان تا مقور کچھ زی لگا تیاری کو او بیا پدی باندی عذاب راشد دا عذاب راتلو سران دویتا دوی دا دنیا دا مال جس قسم فیدن نور یعنی دا مشرکان خوڑیر کوشش کی دنیا جمع گئی او کل پی عذاب رازی دا دی دا مال پکار بیا نرازی چی دی دا ایمان نروڑل پو وجبان دی دا دی ایمان دا وجن دا عذاب نخلاص او بیا اللہ باق پل قانون ذکر کی کہ منگ حص یو کلی والا اولاد دا دین نحلا کو ترکم مجدید بل یرون کیو پیغمبر نی لے گل جب پیغمبر راش کچا ایمان روڑ آغیل نجات ورکو او کہ ایمان چاراؤ نو عذاب پیراو دادا مکی مشرکان دی تو ایمان روڑو نجات بدینم ورکو او کہ ایمان یارو نڑو دا پخوانو قومونو پشان بدی ہم حلاک او بیا دا قرآن کریم صداقت اللہ بیانی کہ دا قرآن شیطانانو ندی نازل کری نا منگ نازل کری دا شیطانانو دا طاقتم رشتہ چیدی دا قرآن جوڑ کیا دے نازل کی او کہ دا فرشتوں کمی خبرت دا شیطانانو وقت دی اغینم دی بندولی شیغم نشی پٹاولی لکہ مکی سورہ صافات کی ذکر شوی دی کہ دا سورہ صافات کی میں انشاءاللہ راشی چدا شیطانان پر اسمانون تخیل
د فرشتو خبرو ته وګ دي او بره په دې باندې شهاب ثاقب را خوشي شي اقا زین دي را وتختی یا په سورۃ الحجر کې تیر شوی هم دي دې د فرشتو د خبرو نه بند دي. بیا الله جل شانه نبی علیہ السلام ته ذمہ داری بیانې چې خپل اهل عیال زما د عذابونو او يروا دوی تر دین دعوت ورکا د مؤمنانو سره مرګتیا اختیار کا او د دې کافرانو چې کوم نافرمانی ده دې ته وایي چې تاسو د دې نافرمانی نه زبریم او د الله پاک کمال علم بیانېږي چې ته هر حالت کې الله پاک عزت وینم ستا په حال باندې خبردار. شیطانان چاله راځي؟ شیطانان راځي شاعران الله، هغه شاعران چې بېهوده او د ګناه شعرونه وایي نو دوی ته دا وسوسې شیطانان اچوي او هغه فحش او د بېحیایۍ شعرونه دا شاعران جوړوي. شیطانان دی لرازی پیغمبر لشیطان نرازی او بیا د مؤمنانو نیکانو شاعرانو صفت الله ذکر گئی چه مؤمنان ایمان دوڑی نیک اعمال گئی اللہ پاک ذکر یادی تو آغا خلق د شیطان د غلبی او د وسوسینا محفوظ. اللہ جل شانو فرمائے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ او یقینا دا قرآن کریم نازل کړي دي نازل د دې خامخا رب العالمین د طرف نزل به الروح الامین نازل دی لرا جبريل علیہ السلام على قلبك لتكون من المنذرين استاپسین باندې د پارا دي چې تشهید يرون کنا الله پاک د عذابن خلق لرا بلسان عربي مبين فجبات عربي واضح باندې وإنه لفي زبر الأولين او یقینا دا قرآن کریم په پخوانو آسماني کتابونو کې هم اولم یکن لهم آیة ان یعلمه علماء بني اسرائیل آیا نشته د مکی دی خلکو د پاره سنخه چې دی دا ځکه د علماء د بني اسرائیل دا قرآن کریم چې دی دا او پیژني ولو نزلنا على بعض العجمين کچر موږ نازل کړی دی قرآن کریم لره په باج عجم باندې فقرأوا عليهم ما كانوا به مؤمنين فسلستوی پدی مکی مشرکانو باندې د عجم دا قرآن دی بنو باغی باندې مان روړون کی کذالک سرکنا فی قلوب المجرمین اندارنګ من داخلو دا تکذیب پزرنو د مجرمانو کی لا یؤمنون به حتى يروا العذاب الالم ایمان نروړي پدی قرآن باندې تر دې چې دی عذاب ویني عذاب دردناک فیاتیهم بغتة وهم لا يشعرون پس راضی و بدی باندې د عذاب ناصافو دی بنپیږي فیقولو پس وی بدا کافرا هل نحن منظرون آیا موږ ته مهلت راکړی شي افا بعذابنا یستعجلون آیا په عذاب زموږ باندې دی په جلدی باندې مطالبه کوي افرأیت ان متعناهم سنین تما ته خبر راکړه چې موږ دی ته پیدا ورکو وخت ته ورکو سو کاله ثم جاءهم ما كانوا يوعدون یا راشدی تعذاب چې دوی سره وعده کولی شي ما اغنى عنهم ما كانوا يمتعون لري منکی د دوینا د دوی هغه مالونه چې دوی ته پاغي باندې موږ پیدا ورکړي پیدا پیدا حاصلې لري منکی د دوینا عذاب وما لکنا من قرية الا لها منذرون او موږ هلاکو یو کلی لرا مگر موږ داغی د پارا يرغون کی لیگون کیو ذکر وما كنا ظالمین دا قرآن کریم نصیحت دی وما كنا ظالمین او من نجو ظالمان پہلا کولو دا کافرانو باندی وما تنزلت بی شیاطین او ندی نازل کردی قرآن کریم لرشیطانانو وما ينبغی لهم ما يستطيعون او ندی مناسب دے شیطانان دا پارا قرآن کریم نازل اول او ندوی طاقت لري انهم عن السمع لمعزولون یقینا دا شیطانان دوری دلو دا قرآن کریم و دا فرشتو دا خبر نخامقا بندولی شي ولا تدعو مع الله الها آخر فتكون من المعذبين بس تم بلا دا اللہ پاک سر خدایان نور ونت بشیر عذاب کرتا شدنا وانذر عشیرتک الاقربین او تو یروا عشیرتک اخبل قبل اخبل خاندان الاقربین نزدی واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين
او تخکته کا خپل وزري هغه چاته چې تا تابعداري کړې ده د مؤمنانو نه فإن عصوك پس که چردی ستا نافرمانی وکړه فقل پس تو فرمای انی بریء مما تعملون یقینا زه بریم د دوی دغه عملونه چې تاسو کوم کوئ وتوکل علی العزیز الرحیم او توکل کا په هغه ذات باندې چې غالب او رحم کوونکی ذات دی الذي يراك حين تقوم غزات ویني تعالی را کله چې عبادت ودرېږي وتقلبك في الساجدين او تاوړي په سجدو کې انه هو السميع العليم یقینا الله پاک اوریدونکی او په ذات دی الو نبئكم على من تنزل الشياطين اې خبرداري درکم تاسو ته هغه چې چاله شیطانان راځي تنزل على كل افاك نثيم نازليږي راځي شیطانان هر دروغجن ظالم سړي لرا يلقون السمع دي اچوي دي توسوسي په وګونو کې يلقون السمع دي وقت دي اورېدلته واکثرهم كاذبون او اکثر د دین دروغجن وشعراء يتبعهم الغاوون او شاعران چې دي تابعداري کوي د دې شیطانانو الغاوون گمراهان خلق الم ترنو فی کل وادی یهیمون ایتن گوری دی شاعران لرا چی پہر وادی کی پریشان پراتی وانم یقولون ما لا یفعلون او یقینا ویدا شاعران اغسچ دوی نکوی الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات اگر اکسان چی ایمان رلو عمل وکدنے کے وذکر اللہ کثیر دی یادی اللہ پاک دیر وانتصروا من بعد ما ظلموا او دی بدل اخلی پاس داغنا چی پدی باندې ظلم شوی وسيعلم الذين ظلموا او زرد چی پی بشا کسان چی ظالمان دی ای منقلب ينقلبون چی پکم طرف باندې دوی ګرځولی شي واخذ